بله سلام ګران زده کوونکو. هغه کسان چې هلتیده د هلتید کارخانگیان خلاصو اوس هلتید کارخانگیان تاسو ته تشریح کوم. måndagen شروع کیږي 14 دسامبر. یاسمین handler یاسمین خریداری کوي. مونږ دغه هلتید کارخانگیانو کې مو ولوست د یاسمین په هکله. اوس دلته د ځینې سوالونه ده، تاسو باید دغه پوښتنو ته جواب ورکړئ. Lyssna på frågorna och غوږ ونیسئ سوالاتو یا پوښتنو ته. Läs frågorna بیا یې ووایئ. Skriv svar بیا جوابونه یې ورته ولیکئ. Vad gör Jasmin på målvanstorget? چی شي کوي یاسمین په målvanstorget کې؟ Vad köper Jasmin? چی شي خریداری کوي یاسمین؟ Hur mycket kostar det? څومره قیمت لري هماغه شی چې اخلي؟ Tycker hon om kaffe? آیا د هغې کافي خوښیږي؟ Tycker hon om te? آیا د هغې چای خوښیږي؟ Vad gör hon hemma? چی شي کوي هغه کور کې؟ Vad gör hon efter middag? چی شي کوي هغه پس له ډوډۍ خوړلو؟ دلته دیالوگ ده. دیالوگ یعنی د دوه شخص خبرې کولو ته وایي. دوه شخص خبرې کولو ته وایي دیالوگ. دا د tisdag 15 december کارخانگی ده. Lyssna på och läs dialogerna. وایي غوږ ونیسئ په د دوی په خبرو. دلته تاسو ته وایي دا تکست ما پخوا تاسو ته ترجمه که، ضرورت نسته. هغه د هلتید کارخانگیان کې ما ترجمه کړې ده، بیا ضرورت نسته چې زه بیا ترجمه یې کوم. صرف غوږ ونیسئ او دوی خبرو ته چې چی شي وایي. دا هم tisdag 15 december کارخانگی ده. دیکتامن یاسمین handler کار خانگی ده د یاسمین خریداری. دلته QR کود لري. دلته تاسو ته یو نیم لغتونه وایي. تاسو هغه لغتونه دلته لیکئ. Skriv svar på frågorna. ولیکئ جوابونه سوالو ته دلته. Var köper Elias kläder? د الیاس تکست موږ تاسو د هلتید کارخانگیانو کې لرو. هغه تکست یې ووایئ. بیا دا سوالونه آسان کولی شئ چې جواب ورته ولیکئ. وایي چیرې نه الیاس خپل کالي اخلي؟ کوم ځای نه؟ Vad köper Elias? کوم شیان اخلي الیاس؟ Hur mycket kostar allt? څومره قیمت لري ټول شیانې؟ Var köper du kläder? چیرې نه ته خپل کالي اخلي؟ کوم ځای نه اخلي؟ دا د onsdag 16 دسامبر کارخانگی ده. دلته تصویرونه ده، دې ته ګورئ او د دې نوم په سویډني کې دلته لیکئ. دا صفحه هم همسې ده او دا هم. دا هم د onsdag 16 دسامبر کارخانگی ده. Kläder och färger کالی او رنگونه. دلته QR کود لري. Titta på bilderna. Lyssna. Titta på filmerna. وایي فلمو ته وګورئ او ورته غوږ ونیسئ. دلته فلمونه ده. یو فلم دلته ده د کالي په هکله ده ټول فلم، او یو فلم هم دلته ده، دا هم د کالي په مورد کې ده، او دلته هم یو فلم ده د رنګو په مورد کې ده. Lyssna på färgerna. او دا هم د کالي نقش په مورد کې ده. دلته QR کود لري. دا هم یو فلم ده. دا عین شی لکه پخوا غوندې تکرار ده. دلته دغه تصویرو ته تاسو ګورئ او لاندې تاسو دا په سویډني لیکئ چې دې ته چی شي وایي، دې ته چی شي وایي او دې ته چی شي وایي. دا هم همسې ده. دا torsdag 17 december
کارخانگی ده دیکتامن اتحانله دلته املا ده د خریداری کولو دلته QR کود لري لغتونه تاسو ته وایي یو به دلته ولیکئ. دې ځای نه د جمعې ورځ کارخانگی شروع کیږي. Fredag 18 december dras ett streck från ordet till rätt bild. یو خطکش کې د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. دا هم Fredag 18 december کارخانگی ده. Vad har de på sig؟ چی شي لري هغوی خپل کالیو کې، یعنی دوی خپل ځان کې چی شي لري. Titta på bilden، عکسو ته وګورئ یا تصویر ته وګورئ. Les texten، بیا دا تکستونه ووایئ. کریس دغه ته وایي یو چلیپاوی وباسئ. For rätt svar، هر جواب چې تاسو ته صحیح ښکاري همهغې کې تاسو یو کریس ایږدئ. دا هم همسې ده عیني شی. د دوی کالیو ته ګورئ، کالي ته، او دلته یو کریس ایږدئ. دلته یو تکست ده. دا هم د Fredag 18 december کارخانگی ده. Edina shoppar en klänning. Edina خریداری که یو کمیس. دلته دا هم یو دیالوگ ده د ایدینا او سیلیری په منځ کې. ایدینا او خرڅوونکي په منځ کې. دا وایي ursäkta، معذرت غواړم وایي. Kan du hjälpa mig؟ آیا ته کولی سې ما سره کومک وکړې؟ دا سیلیری یا فروشنده ورته وایي یا ویست وایي البته چې کولی سم. Vad kostar en klänning؟ وایي څومره قیمت لري یو کمیس؟ دا وایي den kostar 99 kronor. وایي دغه قیمت لري 99 krona. Har ni skor också؟ آیا تاسو بوټونه هم لرئ؟ دا وایي یو ویست وایي البته. Var finns skorna؟ وایي چیرته موقعیت لري بوټونه؟ دا وایي در borta الته مخکې till vänster چپ لاس خواته. اوکی tack så mycket وایي سمه ده تشکر. Så en klänning och ett par skor, det blir 198 kronor. وایي سمه ده ښه یو کمیس او یو جوړه بوټ قیمت لري 189 وبخښئ 198 krona. دا وایي اوکی kort eller kontant؟ وایي کارت سره پیسې ورکوي که نقد پیسې ورکوي؟ دا وایي کورت. Tryck din kod وایي ووهه خپل کود. دا چې وهي وایي سو وایي دغه ده. دا وایي vill du ha kvitto؟ وایي ایا ته کویتو ورسره غواړې؟ دا وایي nej tack وایي نه نه غواړم. تشکر. tack så mycket وایي دا وایي تشکر. دا هم د Fredag کارخانگی ده د 18 december. Lyssna på Hebba och ringa in rätt svar. وایي هبا ته غوږ ونیسئ. دلته د هبا په مورد کې ځینې خبرې تاسو ته وایي هغې ته غوږ ونیسئ. بیا هر جواب چې تاسو ته سم ښکاره کېږي هماغه حلقه کړئ. Var finns strumpor؟ وایي چیرته موجود ده جرابونه؟ Vid barnkläder، vid badkläder، vid byxor. وایي د بچیو کالیو سره ده، د اوبازي کالیو سره ده، یا هم نزدې پتلونونو سره ده. Hur mycket kostar det؟ وایي څومره قیمت لري دا؟ 170 kronor 170 kron، 70 kronor 70 krona، 120 kron 120 kron. Är det bytesrätt؟ آیا وایي هغه د تبدیلي حق لري؟ که لري داخله یا که نه لري داخله. Hur betalar hon؟ څه رقم وایي خپل پیسې هغه ورکوي؟ کارت سره
met kort, kontant naqd, met swish یعنی چې موبایل کې ورته لګي. دلته هم یو دیکتامن ده اتهنله، دا هم د فریداگ 18 دسامبر کارخانگی ده. دلته QR کود لري، اول ښه غوږ نیسئ، لیسنه och skriv orden. بیا یو لغت دلته لیکئ. Ja, کارخانگیان مامدوم رو خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. دلته دا کارخانگی هم د نن ورځ ده. دا چیش کوي؟ دا تاسو قیچی کوئ. نه دا د نن ورځ کارخانگی نه ده، وبخئ. دا د بل هفته کارخانگی ده. که کارخانگیان مامدوم رو خدای وکړي چې تاسو پوه سوي یاست. بیا هم که تاسو ته کوم پوښتنه پیښیږي تاسو کولی سئ چې موږ سره په تماس سئ. ښه ورځ ولرئ، ښه وخت، خدای مو په امان.